اسلام علیکم نن دویم ورځ ده د روژې او ځینې خلک د مهنګایۍ ډیر زیات شکایت کوي ځکه چې بازارونو کې ریټونه ډیر سیوا شوي دي څه خو ذخیراندوز تاجران د دې ذمهوار دی او څه مونږ خلک ذمهوار یو چې کوم شی ګران شي پای باندې خلک ډیر ورمات شي او بیا ډیر ډیر کور ته وړي پیاز چې دي هغه پنجاب نه په پابندیو لګې ده نو مونږ خلک بیا دړی دړی پیاز لو تاسو نیم نیم کیلو پیاز د ورځې والې نو دوی ته به دا شته څخه کیږي غوښه یو هفته تاسو بایکاټ وکړئ چې مونږ به غوښه نه لو اوس په 1000 روپۍ کیلو خرڅوي په 1200 خرڅوي دې به شپږ 200 ته راځي فروټ یو هفته بایکاټ وکړئ ضروري نه چې فروټ چاټ دې وخورئ خو مونږ پخپله د ډیمانډ اینډ سپلای هغه اصولو باندې کار نه کوو چې ډیمانډ ډیریږي سپلای کمیږي ریټ بخیږي نو لوکوټي صبر وکړئ بیا به دا هر څه ټیک شي نو یوازې یو طرف نه قصور نه دی څه د تاجرانو قصور دی او څه د عوامو قصور دی ستاسو څه خیال دی سوچ پیوکې په سوچ کې څه ګناه نشته.